نور محمد ترکی ژوند لیک سلامونه مې کیلې زه فرید نومری په انفو باکس افغانستان چینل کې تاسو ته راغلاس پېما هله چې دغه په زړه پورې ویډیو تر پایه وګورئ محمد ترکی دی نظر محمد زوی دی غزلی ولایت دی ناوی ولسوالی اوسیدونکی په کال 1910 کې زیږیدلی ده. د نوموړي پلار شپون و، رمې یې درلودلې او د وړیو د خرڅلاو کاروبار یې کاوه. نور محمد ترکی په 12 کلنۍ کې ښوونځي کې شامل شو. یوازې تر 2م ټولګي ښوونځی ولوسته چې پلار سره یې کندهار ته ولاړ. هلته یې د پلار یو ملګری و چې هندوستان کې غټ کاروبار درلوده. نو نور محمد ترکی هم هندوستان ته ځان سره بوته. هلته د انګلیسي ژبې د زده کړو تر څنګ ښوونځی هم تر 10م ټولګي ولوسته او بیرته راغی افغانستان ته. او پاتې 2 کاله یې یعنی 11م او 12م ټولګي یې په کندهار کې ولوستل او فارغ شو. لومړی کې نور محمد ترکی په تجارت وزارت او همدارنګه باختر مستقل مطبوعاتي اژانس کې دندې ترسره کړې او په همدې مهال یې د بنګ مسافري په نوم یو ناول هم ولیکه او روسي ژبې ته وژباړل شو چې د روسیې د سفارت لخوا ډېر وهڅول شو او نوموړی یې په یوې جایزې ونازاوه. همدارنګه نور محمد ترکی او د روسیې لومړنۍ اړیکې وې چې پیل شوې. نور محمد ترکی په کال 1965 کې په خپل کور کې د خلق دیموکراتیک ګوند بنسټ کېښوده چې ترکی عمومي منشي او ببرک کارمل یې دوهم منشي وټاکل شو چې یوازې 2 کاله یې دوام وکړ او په 1968 کې د خلق دیموکراتیک ګوند په 2 برخو وویشل شو چې خلق د ترکی په مشري او پرچم ګوند د ببرک کارمل په مشري رامنځته شو. 1978 د اپریل په 12مه میر اکبر خیبر په رڼا ورځ ووژل شو. خلقیانو او پرچمیانو په پرتمینو مراسمو نوموړی خاوره ته وسپاره او د میر اکبر خیبر وژل کېدل خلقیانو او پرچمیانو د سردار داود خان کار بوله. هماغه و چې خلقیانو او پرچمیانو د نظام پر ضد بیانې ورکړې او په سترو لاریونونو یې لاس پورې کړ او سردار داود خان هم په ځای دی چې له نرمۍ کار واخلي دوی ته په غوسه شو او د خلق او پرچم ګوندونو مشران چې په راس کې نور محمد ترکی، ببرک کارمل، حفیظ الله امین او دستګیر پنچیرای و د نیولو امر یې صادر کړ خو دوی مخکې له دې چې ونیول شي د کودتا پلان یې نیولی و او د دوی له نیولو سره سم جیټ الوتکو په ارګ حمله وکړه او سردار داود خان یې یو ځای د کورنۍ له 12 نورو غړو سره یې شهید کړ. تر کودتا وروسته نور محمد ترکی د نوي جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. حفیظ الله امین لومړی وزیر وټاکل شو او د دفاع وزارت په شمول یې د بهرنیو چارو وزارت هم نوموړي ته ورکړ او حفیظ الله امین له هغه لومړی وغوښتل چې د حکومت په رهبرۍ کې باید د کسان وي. نو په دفاع او بهرنیو چارو وزارتونو کې ټول خپل کسان وګمارل. 1999 کې نور محمد ترکی یو سفر درلود مسکو ته. کله چې بیرته راغی نو غوښتل یې چې فوراً لومړی حفیظ الله امین سره وګوري خو هغه نه حاضرېده چې بالاخره یوه ورځ د روسیې د سفیر په شتون سره حفیظ الله امین ارګ ته راوغوښتل شو. کله چې راغی نو په نوموړي ډزې وشوې بیرته تښتېدو ته اړ شو خو دا تېښته د تل لپاره نه وه بلکې د دې لپاره وتښتېده تر څو لاړ شي او له قوې سره بیرته راشي. همداسې وکړل راغی او ارګ یې ما سره کړ. په دې شان یې ترکی له قدرت څخه لرې او خپل ځان یې د نوي جمهور رئیس په توګه اعلان کړ او د ترکی واک ته د پای ټکی کېښوده. د ترکی د وژل کېدو په هکله 2 روایتونه دي. ځینو کتابونو کې داسې لیکل شوي دي چې د ترکی په خوله بالښت کېښودل شو او د بالښت په واسطه یې ووژه او ځینې بیا وایي چې د کودتا په ورځ ټپي شو. مسکو ته د درملنې په موخه وخوځېده چې په لاره باندې سا ورکړه او مړ شو. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیکاږئ.